پښتانه ځوانان وایي په خیبر پښتونخوا کې د روزګارونو د نشتوالي او د ګرانۍ د لاسه بهر هیوادونو ته په تلو مجبوره شوي او غواړي چې خپل راتلونکی بهر جوړ کړي او روزګارونه ترلاسه کړي. سبق ما APSC کړی، اینه پس ما درې کاله ډیپلوما کړی، 3 DAE الیکټریکل، خو اینه پس ما دلته پلایانې مو کې خو هېڅ څه ماته میلاو نه شول، نو آخر مجبوره شي. دا ټول خلک د مجبورۍ نه روان دي، صرف یوازې زه نه را، ټول خلک مجبوري ده. زما خپله موالد سے بار دی، تقریبا 20 سال انہیں مسافری وکړه، نو اوس مونږ زه دا ویم چې زه خپل پلار سره لږ لاس مدد وکړم. اول خو ما خپل ملک کوشش وکړو، خو ملک حالات ټولو ته ښه پته را. د مطبوعاتو راپورونه وایي د سږ کال په اولنیو دریو میاشتو کې پاکستان نه 4.5 لک خلک بهر هیوادونو ته د روزګار دپاره تللي دي. ځوانان وایي په پاکستان کې یو خوا د خوراکي توکو بیې بره روانې دي او بل خوا د روزګار ترلاسه کولو هیڅ لاره نه ویني. هغې بس نه پوره کېده په هغې باندې، نو اوس روان یم بهر. سعودي ته مې اراده کړې ده، نو سمی د الله ورکړي. د ملک حالات ډېر ګډوډ دي نن سبا کې، یو سیز هر یو سیز بره روان دی، په ګرانی ده ډیره زیاته. کورونو حالات هم دغسې دي، د کرایه کورونه دي دغه دي. نو بس الله نه سوال کوو که چېرته خدای پاک پکې خپل کور راکړه، خپل چت راله خدای پاک راکړه. که دلته مزدورو باندې هم ډېر کوشش وکړو، خو لکه مطلب کور راته خپل نه، خپل کور دی نه دغه دی، او پردی کرایه نه هم پکې پوره نه کړي، د بجلی بیلونه هم پکې نه پوره کېږي. د پاکستان د مهاجرت محکمې د شمیرو تر مخه په کال 2022 کې 5.5 لک نه زیات ډیګری ترلاسه کوونکي او هنرمند خلک د پاکستان نه بهر تللي، چې پکې 9000 پورې ډاکټران، انجینیران او د IT ماهران شامل وو. اقتصاد پوهان وایي هر کال د لکونو په شمیر کې ځوانانو د هیواد نه بهر تلل دا ثابتوي چې هغوی مایوسه دي او خپل راتلونکی دلته روښانه نه ویني. ما څو کسانو کتو چې هغې هلته لاړ شي، نو دلته کې واپس که موري که پلاري که ښځې نه، هغې هلته بوځي نه، هغې خو واپس پاکستان ته پیسې نه راستوي. لکه هلته کې فیملیان هلته کې سیټ شي، بچی هلته شي، هر څه هلته کې نه، هغې خو لکه هغه ټایم خو لاړو. خو پخوا به و چې لکه خلک به مزدوری ته لاړو، دلته به خاندانونه پرېښو، نو پیسې به یې راستولې. نو اوس خو چې هغې ځان سره پوره پوره خپل پوره ټبر یې ځان سره بوځي، نو هغې خو دلته پیسې واپس نه راستي، پیسې هم هلته کې هغه کېږي. نو ما دپاره خو دا شی لکه ډېر نیګیټیو هغه دی، لکه زه دې ته ښه نه ګڼم که نه، او راتلونکي به ډېر پاکستان ته د دې ډېر زیات نقصان کېږي. حکومتي شمیرې ښایي په کال 2022 کې د ټولو نه زیات 2.4 لک ځوانان د پنجاب، 2.6 لک د خیبر پښتونخوا، 8.5 لک د قبایلي سیمې، 45 لک د سند او 5 لک د بلوچستان صوبې نه بهر تللي دي. فرید شینواری، وایس آف امریکا، ډیوه، پېښور.